بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اما بعد. ډیرو معززو او محترمو دوستانو، د سیرت په درس کې موږ او تاسو تیر درس تر دې ځای پورې را رسولی و چې نبي علیه الصلاة والسلام د شیدو رودلو پړاو لومړی د صوبې څخه چې د ابولهب وینځوه دا مو تر تیر درس پورې وویلې. نن درس کې موږ او تاسو دا خبره لولو چې نبي علیه الصلاة والسلام د صوبې نه وروسته شیدې د چا رودلې دي، د چا شیدې یې خوړلې دي. دویمه بیبي چې بیبي حلیمه نومیږي، نبی علیه الصلاة والسلام د دې شیدې 2 کاله رودلې دي. په بنو سعد بن بکر بن حوازن قبیله کې بیبي حلیمه د همغې قبیلې څخه وه، او په عربو کې داسې رواج او دستور و چې کله به ماشوم پیدا شو، په ښاراتو کې به ماشوم پیدا شو، نو د ښې تربیې په خاطر باندې او په دې خاطر باندې چې د دوی ژبه فصیحه پاتې شي، دی به بانډو ته یا کلو ته ښځو ته ورکول د پیسو په مقابل کې اجوره به ورته ورکوله، تر څو د خپله د رضا موده په بانډو کې تیره کړي او دوی د فصیحې ژبې سره بلد شي. موږ او تاسو نظر وکړو هغه خلک چې هغوی په بانډو کې اوسیږي، په ښارونو په کلیو کې اوسیږي، د هغوی ژبه په خپل حال باندې پاتې وي، او کم خلک چې په ښاراتو کې اوسیږي، مثلا په افغانستان کې کابل کې، همداسې په ننګرهار کې، نورو ځایونو کې اوسیږي، د دوی خپله ژبه که دری زبان وي هم په خپل حالات باندې پاتې نه وي، او که پښتو زبان وي، پښتون وي، دوی هم په خپله حال باندې ځکه پاتې نه وي چې مختلف قسم خلک د نورو ښاراتو په ښاراتو کې سره جمع شوي، نو دلته ژبه تغییر او تبدیل خوري، بعضې لغات پکې تغییرېږي، او کلیو کې همغه یوه صفا سوچه ژبه وي چې تغییر پکې نه خوري. نو عربو کې به همدا رواج و چې د ژبې د پاتې کېدلو په خاطر باندې به خلک بانډو ته د ښځو ته به ورکول چې دوی ته شیدې ورکړي، او دوی غښتلي واوسیږي او خپله ژبه په خپل حالات باندې پاتې. نو نبی علیه الصلاة والسلام یو هم دغه ماشومانو څخه و، چونکې دا یتیم و، او د بني سعد بن بکر بن حوازن قبیلې څخه به ښځې راتللې مکې مکرمې ته، او د هغې ځینې به د خانانو خلکو، پیسهدارو خلکو زامن اخیستل، ځان سره به وړل، د پیسو په مقابل کې به شیدې ورته ورکولې، او بیرته به چې د رضا او د شیدو ورکولو موده به پوره شوله، بیرته خپل مور ته سپارل. کله چې نبی علیه الصلاة والسلام د ښځو ته وړاندې شو، هر یو ښځو ته به یې ورکوه چې دا واخلئ، ده ته شیدې ورکوئ، نو ټولو به ترې انکار کوو، چونکې دا یتیم و، او دا ښځې په دې باندې وېرېدلې چې موږ ته به پیسې څوک نه راکوي، څه یې کوو چې شیدې ورته ورکوو. نو یوازې یوه ښځه چې بیبي حلیمه نومېدله، او نور ماشومان دته پاتې نه شول، د مجبوریت د وجې نه چې بل ماشوم ورته پاتې نه شو، نبي علیه الصلاة والسلام دته پاتې شو، نبي علیه السلام یې ځان سره واغسته. د بیبي حلیمې د پلار نوم چې و ابو زویب نومېده، اصلي نوم یې عبدالله بن حارث و، او خاوند یې حارث بن عبدالعزا نومېده. د نبي علیه الصلاة والسلام رضایي ورونه او خویندې د بیبي حلیمې څخه یو عبدالله نومېده، د رضایي ورورو د بیبي حلیمې څخه، او انیسا او جزامه په نامه باندې، چې دا جدامه یا جزامه دا په شیمه باندې هم یادېدله، او د نبي علیه الصلاة والسلام خدمت به یې کوو. کله چې بیبي حلیمې نبی علیه الصلاة والسلام ځان سره واخیسته، په لومړي سر کې خو خفه په دې وه چې دا یتیم دی، نو څوک به ماته پیسې نه راکوي د شیدو ورکولو په مقابل کې. خو کله چې په نبی علیه الصلاة والسلام کې هغه برکات چې الله تعالی نبی علیه الصلاة والسلام ته ورکړي و هغه یې ولیدل، نو ډېره زیاته خوشحاله شوه. بیبي حلیمې دوی سره یوه خره وه، او دا خره ډېره لټه وه، دا به په قافله کې ډېره شاته پاتې وه، تګ یې نه شو کولی. دا یې ځان سره مکې مکرمې ته راوستې وه د بنو سعد څخه، او دا رقم یوه اوښه ورسره وه چې هغې کې هم ټکی شیدې نه وې، شیدې به یې نه کولې. نو کله چې نبي علیه الصلاة والسلام ځان سره واخیسته او په لاره باندې روان شوه، خپل ځای ته ورسېدل بنو سعد ته، نو دوی خو دا یو ماشوم یې هم لروده چې هغه به په شیدو باندې نه مړ، د دم دونه شیدې خپله نه لرودلې بیبي حلیمې. کله چې نبی علیه الصلاة والسلام خپلې سینې ته واچو او نبی علیه الصلاة والسلام شیدې رودل شروع کړه، نو الله تعالی دومره برکات په بیبي حلیمه کې پیدا کړه چې نبی علیه الصلاة والسلام به هم ښه په مړه ګېډه باندې شیدې رودلې، او خپل زوی به هم رودلې، او الله تعالی د دوی هغه وچه اوښه چې شیدې نه کولې، الله تعالی پکې دومره برکت پیدا کړه چې دغه اوښې شیدې به یې په ټول کلي باندې تقسیمولې.
او د دوی په ځای کې قحطي وه، یعنې بوټي او شیان دونه نه وو چې دوی خپلو مالونو ته ورکول، خو میږې لرودلې دوی چې کله به میږې سهار کې وباستلې بیا به ډکه خېټه بیرته راتللې دا ټولې میږې او شیدې به ډېرې زیاتې کولې، تر دې پورې چې ټول کلي و بانډو ته به دوی د نبي علیه صلات وسلام برکت باندې دا ټولې شیدې په خلکو باندې تقسیمولې. نو رضاعت موده د نبی علیه صلات وسلام د بیبي حلیمې سره 2 کاله پوره شوه او بیبي حلیمې به په هرو 6 میاشتو کې نبی علیه صلات وسلام یو ځل مکې مکرمې ته د خپلې مور په خاطر باندې راوسته، ترڅو دا مور یې وویني او سترګې پرې یخې شي، د زړه تسلي وشي. په دې خاطر بیا مکې مکرمې ته په 6 میاشتو کې یو ځل راوسته. کله چې 2 کاله د رضا موده د شیدو رودلو موده پوره شوله، نو بیبي حلیمه چونکې نبی علیه صلات وسلام کې هغه برکات لیدلي وو، نه یې غوښتل چې خپلې مور ته وسپاري. راغله او مور ته ورته زاري شروع کړله بیبي امینې ته چې دا زوی د ما سره لږ نور هم پرېږده، خیر دی، ما ورته دومره خدمت کړی دی، نو یو څه موده ما سره نور هم پرېږده. نو 2 کاله نور هم تقریبا بیبي حلیمې سره نبی علیه صلات وسلام تیر کړه. کله چې 4 کلنۍ ته نبی علیه السلام ورسېده، د مسلم شریف حدیث د انس بن مالک رضی الله تعالی عنه فرمایي چې نبی علیه الصلاۃ والسلام د ماشومانو سره لوبې کولې او جبرائیل علیه الصلاۃ والسلام راغی او د نبی علیه الصلاۃ والسلام سینه مبارکه څیرې کړله او زړه یې ورته راوباسته، په زړه کې یوه ټوټه غوښه وه، هغه یې ترې رالرې کړله او ورته ویل چې دا د شیطان برخه وه ستا په زړه کې. بیرته ورته زړه په خپل ځای باندې کېښود او سینه یې ورته وګنډله. نو دې ته شق الصدر ویل کېږي، د نبي علیه الصلاۃ والسلام د سینې څیروالی. او ان شاء الله بیا نور درسونو کې هم د چې کوم ځایونو کې نبی علیه الصلاۃ والسلام شق الصدر سوی ده، هغه بیا په نور درسونو کې ان شاء الله راځي. نو نبی علیه الصلاۃ والسلام د سینه مبارک کې هغه چاپونه تر اخره پورې و. انس بن مالک رضی الله تعالی عنہ وایي چې ما د نبی علیه الصلاۃ والسلام په سینه کې هغه د څیریوالي چې جبرائیل علیه الصلاۃ والسلام ورته ګنډلی و هغه نښې نښانې وایي ما لیدلې دي. نو بیا وروسته د 4 کلونو نه نبی علیه الصلاۃ والسلام خپلې مور بیبي سره بیبي امینې سره پاتې شو او 2 کاله د خپلې مور سره تیر کړه. 2 کاله نبی علیه الصلاۃ والسلام چې 4 کلن و، نو 2 کاله مور سره تیر کړه، 6 کلن شو. مور بیبي د عبدالله صاحب د زیارت په خاطر باندې چې خپل خاوند و او د نبی علیه الصلاۃ والسلام پلار و، د هغه د زیارت په خاطر باندې مدینه منورې په سفر باندې ووتله او په دې سفر کې ورسره نبی علیه الصلاۃ والسلام هم او عبدالمطلب صاحب او ام ایمن چې دا د عبدالمطلب صاحب وینځه وه، دوی روان شو مدینه منورې ته او تقریبا 1 میاشت په مدینه منوره کې د خپلو ماماګانو کره تېره کړه نبی علیه الصلاۃ والسلام. بیا چې کله بیبي امینه د 1 میاشت وروسته بیرته د مکې مکرمې په نیت باندې راووتله، په لاره کې ډیره سخته مریضه شوه او د ابوا په نامه باندې یو ځای و، هغلته خپل روح یې الله تعالی ته وسپاره او وفات شوله. نبی علیه الصلاۃ والسلام په 6 کلنۍ کې د خپلې مور څخه بې برخه شو او هم یتیم و او یسیر هم شو. بیا نبی علیه الصلاۃ والسلام د دې نه وروسته د خپل پلار د خپل نیکه عبدالمطلب صاحب په پرورش کې پاتې شو او هغه درسونه به ان شاء الله ورو ورو همداسې مخ په وړاندې ځو ان شاء الله زده کوو. بیا بیبي امینه د ابوا په نامه باندې یو ځای و چې په مکه مکرمه او د مدینې منورې په منځ کې پراته سیمه ده، په همغه ځای کې وفات شوله او خاورو ته وسپارل شوه. انا لله و انا الیه راجعون واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.